یولک جنی ولې ډېر خوري جنی و نه دا جنی په زیور غو نه نه یز دینه ولید نو سمه خوخه شو ډېر خوري جنی ده نراغه نه پلار ته وی چې دې جنی ده په تماله ونه وړ هغه جنی بدل وړ خول بل جنی وی نه اجلر جنی ولید دې پلار خوخه شو د دې وګوره ته دې سي چې ته ماشومې د دې لایق نه او دا به زه وکم تڼو کې جنگ جګړه ورخته او خبره د هغوی اوازونه ډېر تیز شوي نو مسله تاڼې لاړه نو هلته چې کوم تاڼهدارو یا پولیس افسرو نه هغه وي چې ته څه جنګ دې نه وي جنګ زموږ په دې خبره ده چې ما جنې خوښه کړې ده پلار وي زما خوښه زه نه هغه وي چې تاسو دواړه به جنګ کوي جنې ما ته وښایي چ هغه جنی دې دا خوښه شي یا غوی چې د دې کارو کې چې تاسو دوانه ګوره ته خپل کوم ماشوم دی او تم عام سړی زده چې کم سے کم کو نور سنی حکومتي اداره کې خو یې مګر د دې خولي جنی د دې سړی سره خخ کوي چې څه زوري څه طاقت دي بده درې ورو جنګ خطر هغه چې ګوره ته ظلم کوم خو ته به په سړی راغلو ولټه ته چې نه وي جنی زو واده کو خبر ډیر ورانی شي وزیر پسې خبر رسېدلې ده وزیر درې وړه راوختلې خپل وزیر ته چې راشي تاسو څه قیسه دا قیسه کړې هغوی ته چې لېوري ویو جنی به درې کسان ښه دي ده جنی خو موږ ته ویل څنګه جنی کتلې ده د وزیر خوښه شي وزیر وګوره چې تاسو درې وړه جېډې کمزوري خلک یې ځکه نور څه نه مو وزیر خو یې مه کوي لاس کې مې طاقت ده هر څه کولی شي نو دومره ښکلي جنی د مالدار سړي سره خون کوي د زورور سړي سره مزه کوي وزیر زورور ومي او مالدار یم جنگ د سلور په مسجد کې خطه خبر ډیر ورانی شي د بچا سیم خبر شي چې د وزیر په سم سلو کې راوختي د خپل دربار ته ویله سم سره راغوي چې بچا سیم په دغه مسری دي جنی باندې موږ مين شي یو ویزه کوم بل ویزه دا روي د خمخلانې ده چې سلور کسه په جنی باندې جنی موږ ته وخی چې جنی خو له بچا سیم به مين شي بچا سی وی ګوره سرورونه غلی کینی او چې د خلینه ټکهونه باسي به جنی زما لایق دې دې ملک بچا زیزان خپل کار کوي جنگ د صبح منځ کې وخت پینځو په منځ کې وخت دګی جنی راړه جنی جران دې ګوره تاسو خلی ما یو بل تل سره ما چوي خو دې سی کارو کوي چې زبا منډی کم ہوتا سو ما بشت را منډو نه چې چازه ونی ولا میرا غیا هغه شهید چې بس په دې باندې جنگ اوس ختم شي په جنی مخ کې روانه دوی بز شاته منډو ول بچا سی په غټ ځان منډي وي وزیر ځان له منډي وي اټانی مشر ځان له منډي وي سپینګری پلر ځان له منډي وي هغه ځوان لک په ځان له ګرم ګرم کی او جنی مخ ته روانه کندراله جنی په دې کند باندې ټوب کړو دوی خبر نو چې کندر په دغه ځی کې د پینځه ونه پرې ورته خوک شو زخمین شو پریوتو کده جی پریوتو نو یو بل دیو گتو ایلا سی چلو شو ناغ جنی و سر رخ کارو کو ویزی دا ایچ چانک که گم وی اخو دیتا پوسو که جیلا سنگ تا ایچ چانک که ویزی دنیا ایر با تیر چا پلاس نو رزو او خلق دیزمان باری که یو بس جنگ که سو کوئی زمان دا بلوی زمان او زی دا ایچ چانه اما او ما پسی چی سوکر مندی وی مندی با وحای وحای زبادن مخ که ما دا کندی لبزی دا منډه په کمځي کې ختميږي کله چې دې کندې لورشي